تماچه ډیره خرابه شوې ده، څخه شوې ده، په شکال هم پې تېر شو. یار چې دا صفا کول غواړي ټیم شاد غوندې دی. چې د اور چارجر جوړ شو څو کړ ظالم تا خپل رور وشتا ولی د مانا دی وجهلې دا ته خپل ځان وشتو نه دا تا چې د څنګه ځان وشه خو ماشوم دی ته ساده ته ما چا کم مخ نه رااله چې دا تا و نه وکړ د اخر چا وجنو نو بیا واوره السلام علیکم دوستانو ندی ویډیو نه پس چې کوم دې تاسو وو د پته لګیدلی چې دا ویډیو سبارې کې وو او څنګه دې نتیجه وو تا نو تاسو ته هم دا خواسته مونږه چې داسې کارونه بیا نه زمونږ چینل تاسو سبسکرایب کړی نه نو زمونږ چینل سبسکرایب کړئ سره داسې ویډیو لپاره الله حافظ ملګرو په نیکسټ ویډیو کې